وی منز بیگانگا ہرگز نہ نالم کہ بامن ہر چی کردہ آشنا کر منز بیگانگا ہرگز نہ نالم کہ بامن ہر چی کردہ آشنا کر وی زد بل چا دلا سا نجارم ما سره چې سکی خپل یار را سره کوي عزیزانو په دې ملک څه چې کوي تاسو یې کوي د دې پیتیانو میتیانو جرأت سوچ په مونږ حکومت کړي دا تاسو کوي دا خریټه چې پرون لړې شوی دا تاسو وزیر اعظم کړي دا بل خو سره چې ناشته دا تاسو صدر کړي دا دلته چې ناشتي دا تاسو کړي دي تاسو خیال راغی نو اصلي د وجلو تاسو سبب وګورئ په دې صوبه سرحد کې کله دې قومي د الیکشن اعلان بیا وشو تاسو وګورئ دا قوم د بارامي ډم رور دی بارامه یو دمو مون سره په موتی مالت کې کده چا خادي به وو کنه وده بغډې دو کده چا بزوی شو کنه د بډول کې هغه ګور داغه بے غیرت قوم دی هغه د سور بچی دی هغه د سور بچی شنه چای په اوس کا او تور چای په اوس کا خان با پا بنگلہ کی پروتی او پا الیکشن کے بدیا ورطا پکسو کی گڑی کی کنا گڑی خان نواب ارباب سرمایدار پا کور کی پروتی دیا ورطا گڑی داغا خزا پا کور کے ریگماز زانتا مگلی او زمون خز لس لس منونا پا پولنگ سٹیشن کی دوی دا پارنی سی کنی دار یو سړی په خزا دغه وخت کې لس لس سړی ختم داغه دلق دې سوار بچو ته جلسه خدای صاحب بیوی ده اوس خبر رااله صاحب د عربو پورې چاله نیغه ودرولی کب زورن کړیو ارچی چکړیو کار څو چې د عربو ندل ته غزال راته کار چاچال راغلی غزاله اغینن په کابل کې څال جوړ کړي جوړ دې کنه دې اوس خروسوته د کابل نه کړه اوس چا سره غزا کې نن د کابل مشران د کابل په تخت نه جوړي هغه ورځ مولانا فضل الرحمن ما په سراغ راځه چې کابل تزو مالما بمړ راوړې بیان مړ به مې راوړې ولی ملدا سي به را باندې وکنځي کنه چې عمر لا یاد لري لکه مې د مجددي په کور کې کنځلي چې زما په خدای قسم ده که پتاسو کې هیڅ اختلاف تشت روسته د کابل نوزي په دې کې اختلاف نشته اختلاف په دې کې دی چې د کابل ته لال خان بچو کینی همغه جګړه دا اوس کنه ده کعبه تلار او په کعبه کې قرانونه وخوړه هغه کعبه دوی تبا کا هغه مونږ الله تعالی سپور همغه الګل ته کنه پاکستان کې ته اسلامی حکومت غواړي بیا د سرمایدار نه غواړي د چا خزا چې شاملاتی اپ پاکستان کې اسلام راوستي پاکستان کې به زه اسلام راولم چې زما خزا سپینا بورکا په سره زما په کور کې ټلویزیون نشتا زما په کور کې ریډیو نشتا زما په کور کې ټلیفون نشتا چې زما د خزي आवाज پر دې سره وانه د چا خزي چې نن په آرمي سټیډیم کې شاپینګونه کوي دې ځن طلاق ولا به سبا تاسو بیا ووټ ورکوي او دا په ملک اسلامي نظام راولي
دا په ملک اسلام راول د چا خزي چې په صدر روډ باندې لیډا په موټر کې ناشتي او خزه دکاندارانو سره انګتي اچي دا ستاد ملک حکمرانان دي دا خلک بستا په ملک اسلامی نظام راول خدا مونږ هغه یو سره او تاسو کولو ڈاکٹر صاحب بھی کہنا چاہیے پولیس والا چپ کرتے گئی رکشی استرگو میں بد لگی دد بیڑی گھر کا شچدات جلسہ کرے تاش کئی چه تاش کئی نو غواگانی پردی پٹی تا ور روانی شو نو دې تاش داسې کوي او یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې نو یو خان نوکر لګلې دی کلی ته سکار پسې ا نوکر واپس را منډي خان ورته لا کار دیو کوي نه ولی ول دا کلی خدا سے ظالمان خلقو چې په خدای غواګانې سرولې ول ما وی چې خدای خبر چې په ما بچ کوي راشه تخته نو مونږ وایو چې یا خدای امریکا تبا کې یا خدای امریکایان مونږ منبران کوو یا کني کوو امریکایانو له ووټ ورکو امریکایانو له حکومت ورکو کوو یا کني کوو مونږ خدای پاک چې مونږ په استما ته وای په ایمان چې زه د سړی په ځای خر راواله مودور ورته نکاح کوم لا ګناه د خر د کزما ده نمون چې خپل نکاح خر سره په خپل وتړو نو د خر کار څه ده لته وای نو بیا جاړی ولی مونږ ته اسجړه نه راځي زه خپل زړه کې خمت مینم والله چې زما عمرې زما دا آفتاب شرپاو ژوند دی او دا بلور سے دین ژوندي دي ما پسې رااله چې ستا مقابله کې سړی نه ودرو تب انا فوز ممبر کېږي د قومي اسمبلی مال کبه ودرېدم نو د سړي زوی بنئ زه د دې قوم ممبري نه کوم وی چې ولې مال ما خوب لیدلی چې ښځې لاندې به کېنم تاسو ټول هلکانو کې به وی که نه پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر وی بم کې نه به دا کنجرانو به وی که نه به وی مال ما خوب لیدلی دی چې سرې شونډې نری غاړې لاندې به کېنم ما 40 کاله ښځو پسې ډرامې کړي دي اوس به زه د ښځې لاندې ناست یم والله کې ودرېږم ټیک شو بیا را پسې 90 کې راله چې ستا مقابله کې مونږ سړی نه ودرو مال که به ودرېدم د سړي زوی به نه مولانا فضل الرحمن وایي سیټ خرابې مال خدای دې په تندر دا سیټونه ولګي په تندر نه ودرېږم ولې مال ما خوب لیدلی دی چې د ابټاباد هجړه لاندې به ناست دی همغه و که نه زه به زوړم وی اوسه پورې په منبرو وزارتونو کې او الله دې زما هغه اومه پېړۍ د دې قوم د منبرو د وزارت نه ساتي الله دې داسې څوک نه شرموي لکه دا تېر شوي وزیران چې وشرمېد اوس بیا مور راغلی ده په مړو ګرځي چې چېرته مړی خو نه دی شوی چې دوا ورته مونږ څه کوو چې چا مړو لځو ماله چې څوک وایي دا پلانې مړ خامخا ورشه مال مړ شو نو خلاص خخوي مړی ژوندی نه کې مال نه مال زه خو یم چې ممې لمبوئ خلقا او ممې خخوئ خلقا ممې لمبوئ خلقا او ممې خخوئ خلقا ما په ډیران سپوت او غورځوئ خلقا ممې لمبوئ خلقا ازمکه بم چې زه ورشم ازمکه به مو وایي چې دا څه پلیت راغلی زه په ډیران د غورځولو قابل یم چې سپي مې وخوري او بزرګ وایي
وی بطواف کعبہ رفتم ز حرم ندا برآمد چی بیرون خانہ کر دی کہ درون خانہ آئی بزمین چو سجدہ کردم ز زمین دا برآمد کہ مرا خراب کر دی تو بسجدہ ریائی زدی پلی تکرم چی دا دریا کارے سجدے پا ما لگئے ازمکا بم را پوری خپائی چی مونگون دی پلیت لاندے ورش مرشی زورک شمرش مان ما پا عمر کی دخپل مڑی جواب چالا کرے دے چالا کرائشی مرش پروسا کال زما تر مڑو دا زما مرگری ناستی پا دے سٹیج دا پاس دیولا قرآن ورکا تاسو تی خبری پتہ نہیں یو تمید دا دو درې میاشتې مخکې زما سکه د ترو دا یو لور پاتې و هغه مړه ده کور ته لاړم زنانه مې ځان سره کوي لاړو خخم که ماښام کې رالم عربو کې چې مړی وشي خلاص دلته به راشي چوټی صاحب فلاني کلي ته چوټی فلاني ته چوټی مولیان پې تقریر وکړي چې څومره ډېر خلک په جنازه راجمع شي ثواب یې ډېر دی او چې دله ښه پتنوس جومات له یو سیم ثواب یې ډېر عذابونه دی ډاکټر صاحب د پولیس بد مو آیا دا پولیس خدای په دې قوم عذاب نازل کړي دا مجسټریټان الله په دې قوم عذاب نازل کړي دا قوم د دې قابل دی چې جیب لټول خود څه کوي چې دې کونه کې ګوتم ورته دا قوم د دې قابل دی دا ډېر پلیت قوم دیکھو وګورئ اخیری خبر واوري اخیری مجسټریټان تاسو وای مجسټریټان انګريزانو انګريز مجسټریټ دلته د انګريز په حکومت کې یو سړي باندې 2 کاله قید سزا وخېجوله چې تما 2 کاله قید ا سړي ورته په عدالت کې وې چې ستا خزه داسې انه پروتان پر اپاسې دو په سړي ورټوب ک چې کنسل دی وکړه مجسټریټ ته دا مجسټریټ ورته انګریزي کې وایي چې وای څه چل دی ول جی کنسل وکړه ول څه کنسل وکړه ول وی چې ستا خزه داسې کوم تا ته وي مجسټریټ په خنداش ورته وایي چې impossible she is London impossible دا ناممکنه ده د چې کومه کنځلو ته چې ستا خزه داسې کوم دی زما خزه داسې کولی نشي impossible دا ناممکنه ده she is London زما خزه لندن کې ده دی نشي وررسېدی پرېږدي یا قید مې ورته معاف کړو مجسټریټ دې ته وایي په دې قوم کې نه د انګریز اخلاق شته نه پکې د پیغمبر اخلاق شته خدای خبر دا سب بلاد دیکھو وګورئ 13 ورځې کې د امریکا د خدای داسې تباہ کی چې چېرې تباہ نه او یو اصول دی پکې د امریکای وزیر اعظم په موټر کې روانو او سیګار په لاس کې او د سیګار ایره داسې پر سړک بار غورځوله پر رډار باندې اطلاع وشوه چې د سیګار ایره په سړک غورځوله گرفتاری کړي وزیر اعظم یې ونیو پرچه یې پې ورکړه او چالان کړو تاریخ یې ورکړو چې پلاني تاریخ به تا عدالت کې پیش کېږي تا بې ځایه ځای د سیګار ایره ولې غورځولې دلته دا زمونږ د ورمړو خره په لار روان دي د ګنډېرو ګوته یې په لاس کې چا به ګیره وي د چا به سنت اغوستي په نالت قوم خدایم غرب چا به صاحبه کیلا اغستی پوسټه کې به په سړک غورځي دی به غورځي بل چې پراشي چې په خپل کې د خپل تلان دا څه قوم دی دا څه ملک دی به وګوره پرون مې یو ځای کې وې مهذب قوم ناستو کرنیلان میجران ډاکټران انجینیران دا ناستو ټول
جی دا عمل کی ټیکنالوژي داسې او ټیکنالوژي دا ضیاءالحق صاحب هم دا ټیکنالوژي ټکی ډېر زوتولو ټیکنالوژي ما ورته وویل چې ټیکنالوژي وی مال شرم وکړي هندوستان تا سره آزاد دی د میخ نواله تر اول جاز پورې خپل جوړی که نه جوړی د میخ نواله تر اول جاز او بحری جاز پورې کپڑے خپل موټر خپل سیکل خپل رشکه خپل لاره خپل جاز خپل دوی خپل خود کفیل ملک چین تان رستو آزاد دی نن یو سړک تر کراچۍ هایوې جوړیږي نا دومره چینیان هم ورته راوستي سړک پې جوړول دومره دا چیف انجینیر دی دا ایگزیکټیو انجینیر دی دا ایسی دی دا ایکسیم دی دا ایس ډي او دی دا پلانې دی دا ایریګیشن دی دا ټیریګیشن دی دا پلانې دی یو سړک جوړولو اهلیت د پاکستان په محکمو کې نشته دی یو سړک په 45 کال کې تا سړک جوړول زده نه کړه تا له شرم نه ګرځي تا د انجینیرنګ یونیورسټۍ له شرم نه ورځي ستا د ساینس پروفیسرانو له شرم نه ورځي چې تا تر اوسه پورې یو میخ جوړ نه کړ چین تا نه وروسته آزاد دی نن تا له هایوې سړکې جوړوي ته 45 کالو سو چې آزاد دی د اورمړو خر خپله سومبی ګرځی زمونږ انجینیران تر 2 بجو دفتر کې بسکټې خوري 4 بجې امبرسرۍ میخې ساتلي دي پراني دي صدر روټه سرولو لبوزي ورک شي خو ورک که جلسې دي هسې نخرو له راغلي یې په ایمان که نه جلسې شته او نه څه شته نه در سره عربو غم ته جاړي تا سره د اسلام غم نشته د اسلام ته سینماګانې په دې سینماګانو کې به سپي ګرځي که زمون نوجوان طبقه غیرت وکړي او د سړي زامن شي چې نظم سینماله په دې سینماګانو کې به سپي غول کوي که نه به کوي دا بلیټ چې دی بلیټ نن سبا هر یو د سور بچی چې راپاسي د بلیټ دکان وباسي ټیک ده دې بلیټونو باندې به دا د بلیټ ډنډې به د بلیټ مالکان په ځان ومنډي خو که د قوم بچي اتفاق وکړي چې نه ورځو ویډیو گیم سړک ته به خلک راوغورځوي که د قوم بچي ووایي چې موږ نه ورځو میوزک سنټر راشي ټول د سوټمارې زامن چې میندې د ورځې سوټې تپي پردی جامې وینځي دا هغه د پلشتې اولاد دا د سور بچي دا د سړي زامن نه دي دا د سوټمارې زامن مازیګر زه ګورم په بالا ماڼۍ کې یو وی سی آر په اوږه کړی او یو ټلویزیون په اوږه کړی چې ما ته وګوري داسې غوندې چلیږي او منډه وی او تېرېږي ټوله شپه مورې پردی سو وایي د مورې توره شړی لنګ او د لور کاسیر یې څومره درنګ دی دا د سوټمارې زامن ټوله شپه دا ګوري که دا د سوټمارې زامن قصد وکړي چې زمونږ مور څه کوي او دا مونږ څه کوو دا میوزک سنټرې به ټولې تباه شي که نه به شي آخر څه د سړي زامن خو تاسو هم شئ که حکومت خو داسې خدای راستی که راولی چې درته اسلام راولي او دین راولي او مذهب اخو سوچ هم مه کوئ بس یو ټکې اخري واورئ یو عاشق ته چا وویل چې بېقراره ډېر یو چې ډېر بېقراره ورته ویې زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه زړګي له ډاډ ټول وایي تاسو ټول وایي خوله خوځوه خوار شو زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه نو دا خپل ځان په خپله ټیک کوي نه خدای راستی که حکومت ټیک کوي نه خدای راستی که مونږ ټیک کوو مونږ ځان له درته داسې په تاپ کې ناست یو چې کله به درکې غټ سنډا غځېږي مونږ هم درته په سړو کې
تاسو وایئ چې تا پلار مړ شي او مال راشي او ستا څومره کفن لګي زه څه وایم 40 غزه عثمان تپوسو کا چې کور دې د مردین جماعت شه 40 غزه په اسلام کې کم ځای دی 40 غزه چرته دی ما نه تپوسو کا زما د خپل جامع زما کفن دی کړ زما خپل صدر زما کفن دی زه خدای ابوبکر نبی سره نه داغه جامع داغه کفنو کنو داغه صدر داغه کفنو کنو ٹھیک شو دا 40 خپل جامع خپل کفن زم ما خپل کور کې